السلام عليكم. زين فيصل خادم بحوارنا راغلي ما اسلام بات تا ايشين جونيور تا زين ده تشار سان لو بكم قدر تو وای چی پسکواش کی سو فیورٹ پلیئر دے زما خو اوس چی دے کنا حمزه خان حمزه خان نمخ کی چا گټلی نو دغه نمخ کیو غدی فیورٹ کو بس دی فیورٹ شو نا زما خبر زما بین فیورٹ دین زے گونډی کنا صحیح صحیح دار تو وای چی سکواش سونه وخنا کوي زما 4 سادی شو صحیح او وس دلتی چی دینو کم ټورنمنٹ روان دي سره پر راغلی تاسو دا ایشین جونیئر پر دا ورلڈ کپ شروع شوه دي صحیح نو سر پوزیشن دی فلال تاسو په سټیټس ته میچ و شو وایو غټو وای بیلو کسي حساب کتاب دی نه دا زما ان شاء الله سبا کوارټر فائنل دی صحیح مسس دا ماشاءالله کوارټر فائنل کې نو پلیئر خو خی نو دا راته وای چی ریکټ وغیرہ سیدا مولل دی سکواش ریکټ ډیر گرانی نو تاسو سپانسر در کوي ک په خپل اخلي ک کور والا سپورټ کسي حساب کتاب دی نه نه سپانسر خو نه خیر دا هم دا کور والا سپورټ کې کنه دا راته وای خپل شان ریکټ چې کله کوارټر فائنل سیم فائنل کې خلک استعمالي اگر ان سبا په کپنے والا خیا پر سقیمت پوری کی یرا ٹولو نو چی گران کمی ودی کنا ٹپی خبر دے کنا دا پ استعمالی دی ڈیر کنا دا ڈیر گران دی کچی نن سوا دی 35000 روپے پاکستانی کنا 35000 روپے بن یو ریکٹ دے سکواش 35000 روپے خو باقی سپورٹو نو دے کرکٹ خو ٹول کٹ کی وشی بیڈ او پیڈ او ہارڈ بال او ہیلمٹ او دے فٹ بال خو پی چت 1500 کٹو نے کیگی نو سکواش بارے کی کول والے تے سوین چ چت بل سپورٹس لا چھ کھا مخازی سکواش تے سنگ راغلے نا زب سکواش تے چیز ما ضروری وی زب تا سکواش کی داخل زما ضرور پہلے سکواش کولو نو بس اگا ٹیم زمون وسنو وسنو نو بس اگے لی زب وی کزو نہ کم کوئی تا و بکی داخل کم کرن بس اگا اگا کولو پہلے خو پری خو بے پگی ز داخل کم نیچے پگی داخل کم نہ بس دا خپل خوب پورا نه شو کولا کستا خوب پورا کئ ما خوب ډیر مهربانی